یا الله زمونږ د مکتب سره، زمونږ د ولس سره، زمونږ د ماشومان سره، یا الله زمونږ خوار غریب قوم سره چرچا مرسته او کومک کړی وي، او د هر شي مرسته او کومک کړی. یا الله په مال کې ورته خیر او برکت واچي، اولادونو کې ورته خیر او برکت واچي، عمر کې ورته خیر او برکت واچي. وطن ته مو ښکلا کتاب او قلم زمونږ راهنما پوهنه دارلا. وطن ته مو ښکلا کتاب او قلم زمونږ راهنما نو کې قلم پکار دے د پرمخ تګ پلار هر چا تا قدم پکار دے. اغیار لگیا دی ترقی کوی سپگ میں تخیجی، اغیار لگیا دی ترقی کوی سپگ میں تخیجی. پختو نستا پدا سے حال باندی ماتم پکار دے، پختو نستا پدا سے حال باندی ماتم پکار دے. دما شمانو پلاسو نو کی کلم پکار دے د پر مختگ پلار ہر چاچا قدم پکار دے. مونبتر سودا سویرونا پلا شنو کو، مونبتر سودا سویرونا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. د خیر بسر ساڈیر من لا کوم چی مکتے دا پکو سسٹم فال کز کا چیل دا شاکتان تے دیر زیات او گرمی وا شاکتان دے قبل تفریق تختیز او وس ډیر من خیبر څخه کوم چې مو ته پکی سیستم فال کو کور ودان چا چې دمر سکړي بچي لوی الله لري نور برکت کوچ هغه بچي ته خو رحمان رحیم. منګه دا مرګ متوسطه خونځه ده تلته چې درسونه به منګ نه نیمه کې باج تا پرې نه پلوونو شکینه سه ګرمي بوا او اوس راته پکی ولاګي چې دا امر سار چا کړی د الله د جنتونه ورکا منګ ته خوشاله وغونه د الله خوشاله شي او چې بس الله دې په زړه راکه مرمانی الله دې ورته صورت چا چې دا پکی مر سره ګولي الله دې کورو کې برکتونه واچي. الله دا کورو کې برکتونه واچي. زموږ دا سیم پونم ډیر کم و دا ځکهون کې ډیر زیات زکه چې دا پکو مرسته موږ سره وکړه الله دې یار جنتونه وته نصیب کړه. مت بس دا سی یو خاموش غنت چم پکار دې د ماشومانو پلاسو نو کی قلم پکار دے د پر مخ تک پلار هر چا تا قدم پکار دے. سما زړه نه خنا دا نه هر وخت ویني ساسي سما زړه نه خنا دا نه هر وخت ویني ساسي سمفر هر پر هر زړه گیلا سمفر هر پکار دے سمفر هر. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګرانو خوږو دوستانو، نن د هستی مینې ولسوالۍ د مورګي په منځني ښوونځي کې دوستانو دی ښوونځي کې د یعنی زده کوونکو تعداد زیات دی. د اولس سوه یعنی اولس نیم سوه دلته جلکۍ وړ کې زده کوونکي دلته راځي. دلته څه وخت مخکې مونږ غوښتنه شوې وه د سولر سیستم شیشو هم د یو بااحساس او مسلمان ورو په مرسته ودرولې. بیا د شاګردانو تعداد زیات و، همداسې په سیمپونو کې ګرمي وه. دوستانو یو شاګرد سره مې وختي خبرې وکړې، راته وویل چې کله به تفریح شوه مونږ به کوشش کوو چې وتښتو. څه وجه وه؟ وجه همدا وه چې ویل چې ګرمي زیاته وه. مونږ نه استادانو د پکوی غوښتنه وکړه، اوس الحمدلله یو د بااحساس او مسلمان ورو په مرسته باندې په یولس سیمپونو کې یعنې یولس پکې مې ولګولو. کوم ورو چې دغه مرسته کړي الله دې خوشاله او کامیاب وي. برکاتو محترم کتونکو، تاسو بهتره معلومه ده چې مورګي متوسطه ډیر شاګردان لري. تقریبا یو زرو یولس سو څوارلس شاګردان چې خزینه او همدارنګه نارینه زده کوونکي دي. د دوی په سیمپونو کې ګرمي وه، تفریق بچې د ګرمۍ د وجې نه تښتېدل. نو د هسک مینې ولسي خیریه بنسټ سره یو با احساسه افغان مرسته وکړه چې موږ ته پکې ولګول دغه ستونزه چې حل شوه. همدارنګه دینه مخکې موږ ته سولري برېښنا
او همدارنګه د زکونکو سره د قرطاسي مرستم کړی دا نو د دوی څخه د ولسی خیره بنسټ څخه همدارنګه د هغه به احساس ورونو څخه چې موږ سره مرسته کړی دا ډیره مننه کوو الله رب العالمین دې دا غوي هغه دنیا خیسته کې د صدقې جاریه دا د تاسو پورې شي دې لانی شاګردان درس وي او هغه څومره پرمختګ کوي د به کې اجر او ثواب دې شریکي همدارنګه موږ په مکتب کې نور سنځم لرو غټه سنځه چې شاګردان د ډیر سخت مشکل سره مخ چې تدریسي ماحول نه برابر اغه د مکتب څخه اگر چا پیر سره کو نه دی او حاته نشته د مکتب څخه دیوال نشته نو موږ په خپل شتمنو هوادوالو باندې کاغذ د هواد په داخل کې خارج کې ور باندې غک کو چې موږ سره د احاتي مرسته وکي همدارنګه موږ دوله سوتا کلرو په دې کې یو تدریسي خونه ده او لابراتوار ده او همدارنګه تعویل خانه ده چې موږ د زکونکو څلور سیمپونه چې ډېر نه لرو اغه مرته چې کېنی د خیمل اغه د خیمه د غم نشته سهولت چې پاره کې کېنی نو هوادوالو باندې غک کو چې موږ د پاره یو څو سیمپونه چې ډېر برابر کی او د احاتې عمدارنګ زکون کو سره د قرطاسې او د نورو شینو چې مرسته وکي تاسو څخه ډیره مننه ژوندۍ اوسه د نور په مخ بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو دا چې کوم مرسته زمنګ د خونځي سره شوې دی ول سو پکوي او مونږ تر نه مننه کوو اعلی دی دنیا او اخرت خیسته کا زمنګ مکتب نورو شینو ته هم ضرورت لري چې پاغه کې یو پرینټر دی به چې مونږ ته یو پرینټر واخلی او بل خبره ده چې هغه دې حاتی خبر ذکر خو مدیر صاحب محترم وکړه مونږ ته یو لسپکی ټول ولګید په دې باندې زمونږ مکتب لاپسې خایسته شو او مونږ ته اسانتیا پیدا شو د دغه به احساس ضرور چې دغه مونږ سره کومک کړی دی او زمونږ استادانو پرنګ کې د خوشحالی او احساس دی او د زده کوونکو په رنگونو کې د خوشحالی او احساس دی همدغه سي د الله جل جلاله نه دغه با احساس ورونو خوشحالي غواړو د دنیا او د اخرت الله دې دواړه جهانونه خوشاله ک الله دې په دواړو جهانونو کې کامیاب لري اللهم صل علی محمد وعلى ال محمد كما صليت علی ابراهيم وعلى ال ابراهيم انک حمید مجید یا الله زمون دې مکتب سره زمون دې ولس سره زمون دې ماشومان سره یا الله دې زمون خوار غریب قوم سره چرچا مرسته حکومت کړی وي او د هر څه مرسته حکومت کړی یا الله په مال کې ورته خیر او برکت واچي اولادونو کې ورته خیر او برکت واچي عمر کې ورته خیر او برکت واچي امين یا رب اکی ورته توفیق ورکړي الله چې نور حکومت مو کاندي او نور مسلمانانو ته الله توفیق ورکړي چې الله د خوار غریب افغانستان سره او ټول مسلمانانو سره حکومت مو کاندي او یا الله دا خیراتونه دا کومکونه دا امرست یا الله دوی په خپل دربار کې الله تقبل او منظور کړي او یا الله موږ ټول مسلمانان یا الله په ټول دنیا کامیاب کړي واعفو عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين جزاك الله تو نستا پدا سے حال باندې ماتم پکار دے دما شمان پلا سو نو کی قلم پکار دے.